السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګران دوستانو، الله دې وکړي چې روغ جوړ به یاست. هغه څنګه چې تاسو ته معلومات دی، مونږ د آنلاین سیستم شروع کړی دی تر څو وکولی شو چې خپلو هیوادوالو ته د انګلیش ټیچینګ وکړو او هغوی وکولی شي چې په اسانۍ سره د انګلیسي ژبه زده کړي، ځکه چې انګلیسي ژبه زموږ او ستاسې په ژوند کې ډېر زیات اهمیت لري. او نن سبا انګلیش چې د ټکنالوژي ژبه ده، که چېرې موږ او تاسې وکولی شو انګلیش لنګویج زده کړو، نو موږ به وکولی شو په ټکنالوژي باندې پوه اوسو. همدارنګه خپل ژوند کې به پرمختګ وکړو، خپل بزنس به ولرو په آینده کې. لکه مثال اکثره کوم آنلاین بزنس چې دی، مثال لکه موږ سره امازون دی او داسې نور در واخله، او اکثر د کامیاب خلک چې دي د هغوی انګلیسي ژبه زده وي، نو هغوی کولی شي دغه سیستم ته راشي، آنلاین سیستمونو باندې ځان پوه کړي او خپل ژوند کې پرمختګ وکړي. نو الحمدلله موږ وکولی شو چې بوک زیرو موږ په 9 لیکچرو کې ختم کړو، او اوس زموږ نوبت را رسېدلی دی چې بوک 1 شروع کړو. نو الله دې وکړي چې تاسې ته یو څه زده کړه کړې وي. نو دغه سیریز تاسې کوشش کوئ چې خپل هم وګورئ، مخته شیر کړئ تر څو نور هیوادوال هم وکولی شي چې دغه څخه زده کړه وکړي، او د زموږ پیج در سره فالو کړئ تر څو تاسې ته هم په وخت سره خپل درسونه در ورسیږي. نو راځو خپل درس شروع کوو. زموږ درس چې دی نن ورځې هغه بوک 1 دی، صحیح ده، او تاسې پوهېږئ دغه درسونه چې دی مونږ په بوک زیرو کې اکثره کور کړي دي. نو د دې لپاره تقریبا دا دومره سخت کتاب نه دی، ډېر ایزي دی. نو دې کې چې دی مونږ سره دغه کم درسونه چې دي دا ټول په ایټم باندې تقسیم کړي دي، صحیح ده. یعنی لکه مونږ او تاسې چې کله کتاب مثال کوم کتابونه چې مونږ یې سره نو هغې په فصلونو باندې ویشلي وي، همدارنګه په عنوانونو باندې ویشلي وي، صحیح ده. نو دا دلته په ایټمو باندې ویشل شوي دي. موږ سره زموږ لومړی ایټم چې دی، یعنې هغه لومړی برخه چې زموږ د درس ده هغه آرټیکل دی، صحیح ده. یعنې ا ده او بل په دې بل پیج کې راځي ان دی، صحیح ده. نو په دې باندې موږ په بوک زیرو کې هم خبرې کړې وي چې دا موږ سره آرټیکل دی ا، او د تعریف تورې دی، د دې په واسطه موږ کولی شو یو څیز مشخص کړو. او ا د هغه ورډ لپاره استعمالیږي چې په سټارټینګ کې موږ سره څه وي، کانسوننټ لیټر وي، صحیح ده. نو ګوره ډیسک دا ویل کېږي دفتري میز ته، صحیح ده. او ډیسک چې دی موږ سره هغه ورډز دی چې په کانسوننټ باندې شروع شوی وي، نو ډیسک ویل کېږي میز ته. او که چېرې وغواړو موږ وایو چې یو دفتري میز، نو وایو چې ا ډیسک، صحیح ده. همدارنګه پن چې دی ویل کېږي قلم ته، صحیح ده. او که چېرې وغواړو چې یو قلم، نو ا پن، صحیح ده. همدارنګه پنسل ویل کېږي، خپله پنسل ته ویل کېږي. که چېرې وغواړو چې یو پنسل، نو ا پنسل. او رولر ویل کېږي خطکش ته. او که چېرې وغواړو چې یو خطکش، نو ا رولر، صحیح ده. دا موږ سره څه شی دی، رولر دی. همدارنګه موږ سره دی بوک ویل کېږي کتاب ته. زه په دې باندې یو فاست ریویو کوم، ځکه دا اکثره دا ورډ چې دي دا موږ په بوک زیرو کې هم ویلي دي او ډېر ساده دي، صحیح ده. ا بوک معنا یو کتاب، او بیل موږ سره بي ډبل ال دی، بیل ویل کېږي دغه ټلۍ ته. او ا بیل معنا یو ټلۍ یا یو زنګ، صحیح ده. په همدغه ترتیب باندې او کیټ ویل کېږي پیشو ته، او ا کیټ معنا یو پیشو، صحیح ده. ډاګ ویل کېږي سپي ته، ډاګ معنا سپی، ا ډاګ یو سپی. نو تاسې کوشش وکړئ زما خوږو وروڼو خویندو چې تاسې دغه کوم ورډز چې دي دا زده کوئ. هن چې دی دا لکه موږ سره یو ورډز دی، یو کلمه ده. ا هن یوه چرګه، هن چرګې ته ویل کېږي، هن معنا یوه چرګه. ډک دغه ورډز زده کوئ تاسې، صحیح ده. زما فوکس چې دی اکثره زه تاسو ته وایم چې تاسې فوکس چې دی پر دی ویکیبلري باندې وکړئ، دا خپل سټرانګ کړئ. دغه زده کړئ د ا او د ان او دا اسانه دی. دا ستاسې چې یو ځل هم زده کړئ دا د ټولو سره همدغسې راځي. فن پکې ته ویل کېږي. همدارنګه رابر، صحیح ده. ربر معنا پنسل پاک یا پاک چې ورته وایو موږ تاسې، صحیح ده. همدارنګه هماغه ایټم 1 دی، به د دې دویم پارټ چې دی موږ سره ان دی. تاسو ته موږ یادونه وکړه چې دا موږ سره آرټیکل دی، صحیح ده. او معنا یې د یو، ا او ان د دواړو معنا د یو. ان د هغه ورډز لپاره استعمالیږي چې په سټارټینګ کې موږ سره واول راغلی وي، لکه اپل، صحیح ده. اپل کې موږ سره په سټارټینګ کې ا دی، ا د واول لیټرز دی. په دې باندې موږ بحث کړی په بوک زیرو کې چې واول لیټرز موږ سره 15 دانې دي چې د ا دی، ای دی، آی دی، او دی او یو دی. کله چې دغه توري د لیټرز په سر کې راشي، نو هغې دپاره بیا موږ ان آرټیکل استعمالوو، صحیح ده. ان اپل. همدارنګه ان اورنج معنا یو مالټه، ان ایګ معنا یوه هګۍ. همدارنګه ان امبریلا یوه چترۍ. read aloud یعنی تاسې ولولئ
په لوړ اواز سره ریډ معنا لوستل الاود په لوړ اواز سره او ای موږ سره یو واو لیټر دی صحیح ده ایگ معنا هګۍ همدارنګه بیل ویل کېږي ټلۍ ته هین معنا چرګه پن قلم او پنسل هم داسې یو ډیسک صحیح ده دغه ټول هغه اکثر دغه ورډز موږ ویلي دي صحیح ده ایټم نمبر 2 دی موږ سره یعنی هغه دویمه برخه چې موږ سره د دې بوکس دغه ایټم 2 دی ایټم 2 کې موږ وایو چې اټ از نو ځکه په دې باندې زه اوس ایټم 2 ته وختم چې دا موږ الریډي دا اټ سم ویلې دی په بوک 0 کې صحیح ده اټس معنا دا چې دا اټ موږ سره سبجیکټ پروناون دی د بیجانه شان لپاره استعمالېږي او اس موږ سره ټو بی ورب دی صحیح ده د موجودیت ورب دی او معنا یې ده چې دی اټ معنا دا او اس معنا دی اوس دلته موږ سره دا ورډ چې دی باکس صحیح ده دا یو باکس دی موږ سره تاسو کوشش وکړئ دا غزده کوي ا باکس معنا یو باکس او کچېرې وغواړو چې وایو چې دا یو باکس دی نو اټ از ا باکس سیکنډ کې موږ سره دی بوتل وایي کېږي بوتل ده کچېرې وغواړو یو بوتل نو همدارنګه ا باټل او کچېرې وغواړو چې دا یو بوتل دی یا دا یو باټل دی ا باټل صحیح ده اټ از ا بیگ دا یو بیگ دی صحیح ده همدارنګه اټ از ا بټن دا یو تکمه ده یا یو تڼۍ ده موږ سره اټ از ا پاٹ او دا یو لوښی دی صحیح ده همدارنګه اټ از ا کلاک او دا موږ سره یو ساعت دی بل مې درته دا ویلی چې د کلاک او د واچ ترمنځ فرق شته دی کلاک چې دی دغه دیوالي ساعتونو ته ویلی کېږي یا هغه چې مثال د ټیبل او میز په سر باندې ایښی وي او واچ چې دی دغه د لاس ساعت ته ویلی کېږي صحیح ده همدارنګه کپ پیالې ته ویلی کېږي اټ از ا کپ دا یوه پیالۍ ده او اټ از ا پلیټ دا یو پلیټ دی صحیح ده همدارنګه دا هم هماغسې څنګه چې مونږ ویلیو تیر په دغه کې دا ورډز مونږ تیار ویلی دي په بوک 0 کې نو ځکه مونږ چې دی فرست ځو اټ از ا بس دا یو بس دی صحیح ده دا موږ سره څه شی دی بس دی اټ از ا ټرک او دا یو ټرک دی یا لارۍ ده اټ از ا ټرین او دا یو اورګاړی دی صحیح ده اټ از ا ډول او دا یوه ګوډۍ ده او اټ از ا بلیک بورډ او دا یوه توره تخته ده همدارنګه اټ از ا ډسټر دا موږ سره چې دی ډسټر تخته پاک ته ویل کېږي ګوره دغلته دغه تختې سره په څنګ کې میښی دی ډسټر صحیح ده دا موږ سره ډسټر دی همدارنګه ریډ الاود او تاسې ولولئ په لوړه اواز سره او ډاګ سپي ته ویلی کېږي ډول ګوډۍ ته ویلی کېږي همدارنګه پاټ لوښي ته ویلی کېږي صحیح ده بکس صندوق ته ویلی کېږي همدارنګه باټل چې دی دغه بوتل ته ویلی کېږي او کلاک ساعت ته ویلی کېږي صحیح ده نو دغه به انشاءالله به په هی ایز او شي ایز باندې به موږ بله ورځ خبره وکړو د نن ورځ دپاره همدا بس دی ایټم 3 شروع کېږي انشاءالله دا بیا په بل لیکچر کې به موږ بحث وکړو نو الله دې وکړي چې دغه درس باندې تاسې پوه شوي وئ همدارنګه دا مخته در سره شیر کوئ تر څو نورو هېوادوال هم وکولی شي چې په اسانه سره د انګلیش لنګویج زده کړي همدارنګه او تاسو هم زموږ دا پیج فالو کړئ تر څو تاسو ته په وخت سره او په ټایم سره دغه ویډیو در ورسیږي مننه ښاد او آباد اوسئ